یوه ورځ خره ته لیوه ویله وروره لا کړېږي به تر څو له ظلم زوره ملا دې وینم چې کږه ده له بارونو کرې ورځ یې په زړه ستا او په مزلونو نه دې دوبی نه دې ژمی در معلوم دی وږی نس کې له وښو څخه محروم دی که واړه دي که لویان پر تا سپرېږي ورځ په ورځ دې شواخون درته زیاتېږي تل مدام یې تر درنو بارونو لاندې لا د لږستو بارانونه وي در باندې او لا عجبه بې انصافه انسانان دي چې یو بل ته خر وایي سره خاندي لا عجبه بې انصافه انسانان دي چې یو بل ته خر وایي سره خاندي چې په دوی کې څوک احمق وي هغه خر دی نه له سیال نه له تربوره برابر دی راځه ولاړ سو له نړۍ د انسانانو ځان آزاد که له ټولۍ د ظالمانو په ځنګله کې به آزاد یې د خپل سر یې نه بارونه د چاوړې نه به نوکر یې په سلګونو ستا په شان هلته نور خره دي ځینې تور دي ځینې خړ ځینې سپېره دي لویې ونې دي ولاړې شنه واښه دي که غوایي دي که وزې پکښې ایله دي خره چې دا خبرې واورېد یا حیران سو له لیوه سره په پټه خوله روان سو ټوله لار لیوه د شنه ځنګله کیسې کړې خره په خیال کې د شنیلیو نندارې کړې چې لیوه او خر له کلي راګوښه سول او د غره لمن له لرې وښکاره سول لیوه خره ته کړلې سپینې خپلې داړې خر په پوه سو چې لیوه یې غوښې غواړي شنه ټګې وه که ځنګل که یې کیسې وې د لیوه سترګې د ده غوښو ته سرې وې خره لیوه ته ویل ګوره لیوه جانه چې دا نن دې یم ژغورلی له انسانه تا آزاد کړم له وهلو له ښکنځلو له بارونو له زخمونو له ترټلو خدای په ټولو حیوانانو کې نادان کړم مګر هیر به وایه څنګه ستا احسان کړم زه پوهېږم نیت یې کړی د داړلو زما د تورو پستو غوښو د خوړلو چې له ظلمه دې خلاص کړی یم خورایه نوشي جان دې څه زما غوښې نوشوایه مګر ګوره یو لوی زوز دی زما په پښه کې چې دې بند نه سي په ستوني یا په خوله کې دغه زوز مې له پښې وکاږه نور ستا یم ته مې غوښې پرې کوه زه په دعا یم چې لیوه کړه د خره پښې ته خوله ورسمه خره پر خوله لغته ورکړله محکمه په یوه ګزار یې خوله کړله ورماته داړې ولوېدې د ښکار کیسه سوه پاته خره لیوه ته ویل ځه کار دې تمام دی تر ابده پر تا نوم د ښکار حرام دی زه رښتیا په عقل کم یم نادان یم چې له ظلمه تښتېدلی د انسان یم له درنو بارو وم تښتېدلی د لیوه داړو ته ځان مې وسپارلی لیوه خره ته ویل ته تر ما هوښیار یې ما منلی یې په عقل کې سردار یې زه بې عقل وم چې کسب مې خطا کړ په لوی لاس مې ځان کنډول ژوند مې تالا کړ زه چې پلار وم قصابۍ لره روزلی طبابت یې ما ته نه و راښولی زه بې عقل وم چې کسب مې خطا کړ په لوی لاس مې ځان کنډول ژوند مې تالا کړ زه چې پلار وم قصابۍ لره روزلی طبابت یې ما ته نه و راښودلی څوک چې خپل کسب پرېږدي دا ورپېښېږي چې له خولې به یې تیاره مړۍ لوېږي